نو دیو جنا عزیزانو اختر مختلی نشته زما خو چې اختر راځي پړه می تیارې یو خو مې د اختر دی مبارک شه اختر دی مبارک شه په زړه نیچوی اختر مبارک نه دی زمون څه اخترونه په دغه ورځ به تاسو جوماتونو کې صاحبه یو بل سره غاړو چې اختر دی مبارک ماله چې رانږدې نشه یعنی از دیر شوی نو خبنی اون باراک دی اختر سپیره ندی تاسو خیال را اختری نیشتا اختری دا آغا چاوی چه چاخ پل بچی دا محبوب دا رضا دا پارا قربانو اختری دا آغا خبر زمونگ اختری ناسی اخیری خبر او آره چې په دغه ورځ د قربانۍ څاروي کې څه ګډوډ راشي یا ګډ شي یا سرمنی کې څه چل راشي ملا لی ورولي الا عدي شو بل واله یو خبر ملا نه م پوښتنې نه کوي خدای ته وګورئ خو چې د جومات امام یې هغه د فلسطین مفتي اعظم سی نه به علم کړی نه به سند ورسره وي نه به چرته طالبګیري کړي نه به څه کړي خو دوه درې د اردو رسالې به کتلي او یا رب چه حکمت اس کے نا کسان کسان شدن بہ حکومت پاکستان ہم باب معاشدن طول بابو گان اور طول علامہ گان واو رہی چه دا سی گوڑی چه تر قربانہ زی پوری پخ پلک لیشی قربانی پی کی گی کلکی دوئی سی ہی یوئی سا غسشی قربانی پی کی گی کغوگی دوئی سی ہی یوئی سا غسشی قربانی پی کی گی قربانی پی کی گی سترګو کې څه چل راغی او دومره نظر یې لګېده چې قربانۍ ځای پورې پتلی شو قرباني پې کېږي په سرمنه یې پم ولګېدو او د سرمنه کې چینجي وشو او لاندې غوښه یې نه ده نقصانې شوې قرباني پې کېږي زما په دې خبره پوهېږئ خبره څنګه وایې ما هر چا نه پوښتنې مه کوئ پوښتنو خلق پدې ټول شو به سړک کې به یا لس یا به پنځم دا منې چې په ټول شو به سړک کې چې د دین پوښتنه ته کې یا به لسی یا به پنځلس د لس پنځلسو نه زیات هر ملا د پوښتنې قابل نه دا ډېر ګران کار دا ډېر مشکل کار شان ورشا کشمیری رحمت الله علیه به فرمایل چې هغه ته قطبخانه ناطق به د هندوستان علما ویله هغه به وی په هر فن کې رایې لرمه سوا د فقه نه فقاهت دومره مشکل علم دی چې په دې کې زما رایې نو فقیه علما چې دي هغه په ټول فرنټیر کې یا لس یا به پنځلس هر سړی د دې قابل نه وي نو د دې وجنه عزیزانو الله دې توفیق راکړي د اختر ورځ کې کوشش بل وکړي د قربانۍ غوښي په دې خار کې تاسو ګورئ چې چا قرباني کړې نو پتنو سلوی پیدا کړې په هغې کې پاو پاو تیکې دغه کړي پلاني کور له پلاني کور له پلاني کور له نو هغه کورونو ته هم غوښه لېږي چې چا قرباني کړې خبره پوه شو دا عقل سترګې وخوري هغه خو کړې ده که نه نو هغه که رالېږې ولې چا چې نه دا کړې هغه کره د پاو په ځای دوه سیره ولېږي د دوه سیرو په ځای دړی ورسره ولېږي چې په مړه خېټه یې سره د باله بچه وکړي زما په دې خبره پوه شو ځان له مستحب طریقه دا ده چې درې ځایه کړه یو یې څه خپلوانو له ورکړه یو ځان له پرېږده او یو یې څه د خدای په نامه قربان کړه زه وایم خپلوانو به دې م کړي هغه م په توپه وله د دې زمانې خپلوان دې خدای په قرض سیلا خپلوان ملوان ورکوه شکر دی چې رور مې نشته الحمدلله چې رور مې خدای نه دی را شکر دی چې خور مې نشته شکر دی چې ترور مرداره مې نشته رور په ګرنۍ ټوله خور په ګرنۍ ټوله تا به د پیشو غوندې په تاس کې ناست یې چې کله به یې راوښو د خپلو نه نن پردي ښځو
بس دا والله العزيز پردے بدے سنبھالن کی پردے بدر سر منڈا موئی پردے بدے پشام کی خپل بدے مال تا کر نن دا خپل نا لوی دشمن بلن نظام شکر دے چھے نمی روشتا نمی خور نمی اورا رشتا و نمی خورایش ان وسیم اسیمی دی آغا رانیانم خدای دے دیکھانی تا سخیل را نو عزیزانو غریب الاول کور تیور کرا یو سر دا قربانه سرمنی دی کم امام چه غریبی او بال بچه داری او ستاسو پا جماعتونو که کار دول اسمی آشتی سرسانی او سرمنو تناشتی نو سرمن اغلا ورکی کم امام چه غریبی دا پاکستان حوام پہ لگے دلی وی او دا اوقاف وزیر سرائم لین دلنی کہنا جی اغل ہم کا سرمن ورکلن و کورم دا پلارم مران خوار غریب باور تا گوری پا دا غورز با لٹے چیسے لد اختر روز دا چیز چا نغرے سوڑ پاتے دیش کہ پا مالت کی یو نغرے سوڑ پاتے شو اللہ بطول مالت پا جہنم تا پکی پکی اچھا تولا علاقہ با جہنم تے بلدہ چھ دا کوششمو کئے چھ دا اختر پورس پلو بچو تا خونوی کپڑے مپڑے جوڑا ہوئے پہار علاقہ کے بعد کورو ندا سیم دی یتیمان ماشومان بے پیزارا بے جامو خپل بچی سرا سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم اختر موس تروار یو ماشوم پروت تے پا خورو کے ہو جاگے پا غیق کے رو چک بچی اولی جاگے وی دا اختر روز دا مور میں نشتا و پلار میں نشتا نرا تا چا جامی کری و نچا قجوری و ستوان را زکا جاگے صحابو تے وی تاسو ادگاہ تزی زدر دا کور تے راوستو بی بی فاطمی و بی بی عائشی تے وی وی دا امام حسین جامی رواغ اندوالی تے وابا سر والا غور کئی سترگ والا تورے کئی وی ولمبا وی پاکے کئی قجور و ستوان پہ اوپرا چھے تیارے کو بیا پغی کے روچت کو بارے رویست ما شمان ورطے اللہ تاکو اول جرل اوز خان دے ویل اول میں زکا جرل چھے سوک ملو او زکا خان دم چھے پلار میں پیدا شو محمد رسول اللہ او مور میں پیدا شو بی بی عائشہ رسول اللہ ورطے اللہ زد پلار ام بچیا چھے او نجارے او دا بی بی عائشہ دے مور دا دا سو مقید اختر پر دو بکڑے شے اختر ماندنا چھے بارو دے اچھر تو یتیم پروتی پجرا باندے اوزان دے غڑکڑے را غڑکڑے گیو معشوم با روچت کی پغیب کی بے زب روچت کی مانزا خوب جماعت کی ناس دن ناسی گورم چا سرمن بلخوالا رنش من خوب دے ملکی اغا نظام وار اغا نظام لکہ دا ابو بکر نظام او دا عمر او دا عثمان نظام او دا علی نظام او دا عمر ابن عبدالعزیز نظام منگو پا دی ملکی آغا نظام وارو آغا نظام پا ملکی نہ وارو چی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گرپی کا بجلی او چراغوں سے ہے روش بجلی او سوئی گیس دم رگران اشوا چھ پا دیکھ گرمائی کے با تاسو پکی چلوئی تاسو با دی بلونو حالو گو رہے دا بلونو دا خز و جامع با والا خرسوائے او دا بجلائی بل با نشائی پورا گو رہے کنا جائز بل در باندی زیاد راغے او دا بجلائی بل دفتر تلارے جی دا بل زیاد راغے لے زا داخلے کا بیارا پوٹو کا بس پا یو مندہ دے دا پوڑو نا راکوس کی او کسویا ٹھیلے مور پسی در کئی پلے شئی دے بجلے دکتر تا ہاں پکھو اس ترگیم نیولی دے دے بجلے دکتر تا نزدیت لے شئی تانے لنزدیت لے شئی کچرو لنزدیت ورت لے شئی تو بنی اسرائیل و عذاب نور تسو تغسیو کر کتانے لاور شے و ظلم در باندے شوئی
خبر نشی کولی خبر داسی دی نیغوی چی دری ورزی دی تشه درد کن صدا چی ندار نیزدی کچرولا نیزدی نشکلی دفترولا